چې زرته زره ته کار وشي او زرته زره په دې باندې چې کوم نه ستار خپل سو واوړي چې موږ ته سہولت دی. موجود یو د شوشینه برک انډوګه د دې جنې کم ګودې مانی ترته کم روټ تللې نو په هغه باندې د کافی وخت نه مونږ یو چې کار روان دي نو مونږ وې چې نن د دې سروې وکړو نور په بره باندې زو د دې د سروې کو تاسو چې دې نو د دې د مقامی خلکو سره به هم خبرې کو چې هغه د دې روټ پالیس سره سره لغړی او نور به برزو د پروګرام زموږ سره ګوري. राशप चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का, राशप चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का, स्परले स्परले मौसम दे मुलाकात बान जोड़ा। चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का, राशप चक्कर जाना न स्वात बान जोड़ा का, स्परले स्परले मौसम दे मुलाकात बान जोड़ा। تیشه دا ټیم چې دینو منګه د ګودې مانی او د شور کمی علاقه چې د هغه ټاپ تر ورسېدو د کندوګي په سر پوت دی تلار راغله د شور شهینه په بره باندې خو د سړک چې دی د سړک توجې نه د لګ مشکلاتو روډ لګ خراب دی خو ان شاء الله په دې بزر ته زره کارو کې نو د تاسو لیدې شي چې مخامخ چې دی نو دا د ګودې مانی کم علاقه چې دا تخکاریږي او کدی خو تاسو ګورئ نو دی خو چې دی نو دا د شور کمی علاقه چې دا نو داتې د شور علاقه ښکاریږي ماشاءالله دا هم ډېر ښکلی مزیدار ځای دی
په دې باندې حکومت لږه توجه وکړي، نو دا هم د ټورست لپاره یو ښکلی ځای دی. په دې دا سړک لږ بحال شي او دا چې دی نو دا به ډېر د ټورست لپاره یو ډېر ښکلی ځای او یو ښکلی مقام دی. جی بالکل، دا ټیم زموږ سره یو مشر موجود دی، د دیونه د دې روډ په حوالې سره تپوس کوو، د دیزی په حوالې سره تپوس کوو. بابا د ټول نه مخکې خو راته خپل نوم وایي، او تاسو د کوم ځای اوسېدونکي؟ نوم میرزاده دی، موږ اوسېدونکي یو د دې ځای د کنډوګي د دې غاښي کې زما دا کور دی. په دې کې مونږ د دې ځای اوسېدونکي یو، او د ډېر وخت نیکه د وخت مونږ په دې ځای ناشو. اوس دا روډ چې شروع شوی دی نو مونږ وایو چې دا زر وشوی او مونږ ته تیار شوی، برابر شوی، ترکول مرکول پرې واوړي. میاشت وشوه خو د دې صدرې زټ راونوت، که دا وشونډی راو مهرباني. او د دې روډ تقریبا څونه وخت شو چې په دې باندې کار شروع دی او کار پرې روان دی؟ یوه میاشت وشوه چې کار پرې روان دی. بوکرین راغلی و خو بیا واپس تللی کته کار کوي، نو چې واپس شي او کار پرې شروع شي ډېره به ښه شي. او دا د مخکې نه لکه څونه وخت دی وشو دا روډ چې کوم بنیاد ایښودی شوی نو دې څونه وخت شو؟ بنیاد چې خلاص شوی د دې 5 کاله وشو. 5 کاله وشو. په دې کې مونږ سره په خپلو پیسو جوړ کړو او څه د لښکیانه چې کوم دی حکومت جوړ. او د دې نه چې دی نو دا کوم دغه غاښې دی ته وایي، دې ته څه نوم دی؟ دمبر غاښې وایي دې ته. د ډمبر غاښې وایي. دا روډ چې دی دا د ډمبر د غاښې روډ دی. دیز نه دا روډ چې دی د کوم ځای پورې تل پخکته؟ دا د جوی سکیم پتره ته نشته او د دې نه روال او د هغه په آخر روډ ته کوشي. د دې څه نوم دی؟ د دې ګودا. ګودا او ماڼۍ ګودا. دا په ګودا کوشي. او د دې نه دا اخوا چې کومه علاقه ده د دې څه نوم دی؟ داسې کنډوګې. کنډوګې د کنډوګې نه کته شیر شهید، شیر شهید نه پورې بیا ګټ.